أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العلي العظيم. البقرة سورة آيات نمبر 255. فدي آيات كريمة كي الله تبارك وتعالى تو هدايات فرمائي دا انسانانو پو هاوي پا تو ارخو كي كي و تر طول مهم خبر دادا چه پا دي آيات كريمة كي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تسلیت كي آغا پا دي دول باندي چکل الله جل جلاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تایید وکي، اعلان ای وکي، او پیغمبر علیه السلام ته ای وفرمایل، داس ای وفرمایل، انک لمن المرسلین، ای پیغمبر ته او ته یقینی د رسولانو څخه یې. کله چې الله تبارک وتعالی د پیغمبر علیه السلام تایید وکي، بیا هم ډیر کسان پیدا شوه چې د پیغمبر علیه السلام مخالفتونه یې شروع کړه، د پیغمبر علیه السلام مبارکې خبرې یې درواغ وبللې، پر پیغمبر علیه السلام باندې یې بد ویل شروع کړل، او د دین څخه خلاف کارونه یې شروع کړل. د دوی د دې کار په کولو سره د پیغمبر علیه السلام په زړه کې افسوس، خوابتیا، غم پیدا شو چې دا څنګه خلک دي. د الله خبره او د الله مبارک وینا هم دوی درواغ بولي. د دومره واضح حقیقت لیدلو سره سره بیا هم خلک جرأت کوي د الله د خبرې خلاف قدمونه اخلي. دا افسوس او دا غم او دا درد چې د الله پیغمبر ته پیدا شو، الله تبارک وتعالی دا آیات کریمه نازل کړي او پیغمبر علیه السلام ته یې وفرمایل چې ته غم مه کوه، افسوس او درد په زړه کې مه راګرځوه. په دې کې د الله حکمت دی چې دا انسانان یې دغسې پیدا کړي دي. که نه نو د تاریخ په اوږدو کې الله عز وجل ډېر رسولان پیدا کړي دي. بعضې رسولان یې پر بازو افضل ګرځولي دي او بعضې رسولانو ته یې داسې ښکاره ښکاره نښې ورکړي وې، لکه موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام او داسې نور. د بعضو سره الله تبارک وتعالی مخامخ خبرې کړي وې، لکه موسی علیه السلام. بعضو ته الله عز وجل داسې معجزې ورکړي وې چې تر نن تاریخه انسانان ورته حق پک حیران دي، لکه د عیسی علیه السلام پیدایش او د عیسی علیه السلام پر لاس د داسې معجزاتو ښکاره کول، لکه د پس مرض ورکېدل، مړی ژوندی کېدل، مادر زاده ړوند بنا کول. دا کارونه د عیسی علیه السلام پر لاس کېدل د معجزو په ډول باندې. بیا هم داسې خلک وه د دغسې رسولانو سم منکران وو، ښکاره بیې دا لوی لوی معجزې لیدلې. موسی علیه السلام چې کله فرعون ته معجزه ښکاره کړه،
اول په فرعون غوښتنه ځینې وکړه چې ته معجزه ښکاره که زه تا ته تسلیم یم ایمان راوړم. موسی علیه السلام چې له کړه وغورځول مار جوړ شو، معجزه یې ښکاره کړه. د دې پر ځای چې دی تسلیم سي، د نورو مشاورینو سره په مشوره یې دا اعلان وکړي چې دا معجزه نه ده، دا سحر و جادو دی. کله چې بیا د دنیا سایرانو جادوګران ګرد سره راجمع کړل، په پوره قوت په اتفاق و اتحاد یې د دې معجزې په مقابل کې قدمونه راواخیستل. د دې سحر و جادو ناکام سو، معجزه کامیابه شول. بیا یې هم ایمان نه دی راوړی. بیا یې د سایرانو جادوګرانو ته ویل دا تاسې د ده سره لارې وکړې ده، غواړي زما څه بچۍ واخلئ. تسلیم شوي نه دي. عیسی علیه السلام داسې معجزې ښکاره کړلې، داسې معجزې ښکاره کړلې چې تر نن تاریخ ټول انسانانو ته حیران دي. دا پیس یو قسم ناروغي ده، علاج یې نه کېږي، اوس هم نه کېږي. په دې دومره پرمختللې دنیا کې بیا هم اوس هم نه کېږي. مادرزاده ړوند هېڅوک نه شي بنا کولی، اوس هم نه شي بنا کولی. هغه مهال هم دا کار چا نه شوی کولی. یو څوک چې مړ سي بیرته ژوندی کول غیر د الله څخه هېڅوک نه شي کولی. خو د عیسی علیه السلام پر لاس باندې الله دا معجزه ښکاره کړلې. الله به شو کول، خو معجزه به د عیسی علیه السلام وه. د ټولو خلکو ورته کتل، بیا هم دغه یهودیان ځینې ملګري ایمان یې نه راوړ. الله تبارک وتعالی او پیغمبر علیه السلام ته تسلیت ورکړي چې ته مایوسه کېږه مه، ته مغموم کېږه مه، ته دردمن کېږه مه. په دې لاره کې مبارزه وکړه، په دې لاره کې استقامت وکړه. د الله عز وجل چې کوم دین دی هغه تر نورو خلکو ورسوه. پرېږده دا خلک چې هر څه وایي، هر څه کوي، په دې کې د الله حکمت دی. که د الله خوښه وایي نو په خلکو کې به یې دا حس یې شی وایي چې د حق په لیدلو به دستي تسلیمېدلی، خو نه تسلیمېږي. دا مهم مقصد دی د پیغمبر علیه السلام تسلیت. اوس نو نورې خبرې لږ وضاحت غواړي په دې آیات کریمه کې ستا. اوله خبره دا ده چې الله تبارک وتعالی دا اعلان کوي چې دغه رسولان چې الله لېږدولي دي، د دې رسولانو د ځینو پر ځینو باندې فضیلت شته. رب عز وجل فرمایي تلک الرسل، همدغه رسولان دي. تلک اشاره و بعید ته ده، دلته د دې د شان د لوړوالي په وجه باندې چې د رسولانو شان ډېر لوی دي، لوړ دی. الله عز وجل په تلک باندې ورته اشاره کړې ده، وایي دا هغه رسولان دي فضلنا، چې موږ فضیلت ورکړې دي، لوړ کړي مو دي. بعضهم بعضی د دې رسولانو علی بعض پر بازو باندې، بعضی که رسولان مو پر بازو باندې لوړ کړي. دا یوه خبره ده. زموږ به دا عقیده یې چې بعضی انبیا پر بعضو انبیاو فضیلت والا دي، لکه موږ چې دا عقیده لرو چې پر ټولو انبیاو په فضیلت کې بالاتر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي انا سید ولد آدم ولا فخری، زه د ټول بشریت یا د آدم علیه السلام د ټول اولادې سردار یم، مال لره د کوم فخر په دې نه. پیغمبر علیه السلام تر ټولو انبیاو بهترین دی، افضل الرسل دی. په دې نورو انبیاو کې هم بعضی انبیا اولو العزم انبیا دي، بعضی رسولان دي نوی دین ورکول سوی دي، بعضی انبیا دي خو رسولان نه دي. دا زموږ د اهل سنه والجماعه عقیده ده چې بعضی رسولان پر بعضو باندې لوړ دي. مرتبې د رسولانو شته، څوک په کښته مرتبه کې دي، څوک په میانه مرتبه کې دي، څوک په اعلی مرتبه کې دي. دوهمه عقیده زموږ دا ده چې هغه تر ټولو د ټیټې درجې نبی دا هم تر ټولو انسانانو افضل دی، غیر د انبیاو څخه چې هر څومره لوړ لوړ خلک شته اولیا، بیا هم هغه د ټیټې مرتبې نبی تر دې نورو انسانانو افضل دی. دریمه خبره دا ده چې مخکې موږ یو آیت کریمه تلاوت کړ او په درس کې مو ووایه لا نفرق بین احد من رسل، موږ د دې انبیاو ترمنځ فرق نه کوو، پر ټولو باندې زموږ ایمان دی. د هغه آیت کریمه څخه واضح معلومیږي چې انبیا ځینې پر ځینو باندې لوړ نه دي، پر ټولو موږ ایمان راوړو. او بل ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي وای لا تفضلوا الانبیاء علی الانبیاء، تاسې ځینې انبیا پر ځینو انبیاو افضل مبولی،
جنی پر جنو باندی لور او افضل مبولی لدی عقیده ملری او بل ذاکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَإِلَا تُخَيِّرُونِي عَلَى مُوسَى تاسو ما پر موسیٰ علیہ السلام بانی افضل مبولی او بل ذاکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَإِذَا قُمَانَ كَوْمَچِ یو کم پیغمبر دی پر یونس علیہ السلام افضل یعنی دا چی زنی پر جنو باندی افضل ندی زمون عقیده دا دا چی زنی پر جنو باندی افضل ندی او دا آغا آیات کریمه چی لا نفرقو بین احدی او هم دا دول دا غا احادیث چی مو وویل دا طول بیا پر دی باندی دلالت کی چی زنی انبیاء پر جنو افضل دی دا دا غا خبری پا شرح کی مفسرین و حضراتو دیری خبری کردی دی مشهور خبر ادا کرده دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کم ہدایات فرمائیل دی چی لا تفضل الانبیاء علی الانبیاء جنی انبیاء پر جنو انبیاء بانی افضل مبولی پخپل گبان باندی پخپل مزاج باندی یو پیغمبر ستا خوش دی توا چی یا بس دا ترپلان کی پیغمبر لورد انبیاء جنی پر جنو افضل دی آغا درجه چی اللہ ورکیڑی دی آغا درجه نا چی تی پخپل گمان ورکی تا دا انسانان و مزاجونو خو بیل بیل دی یو شی ستا تر مزاج شرع لی آغا شب بوده یو شی دی تر مزاج شرع نا لی آغا بد بوده فدا اخپل مزاج فدا اخپل عقل فدا اخپل فکر جنی انبیاء پر جنو بندی الور مبوله جنی انبیاء تر جنو تیت پخپل گمان مبوله بلکه حقا سی مرتبه حقا سی کشتوالی و تیتوالی چه الله ورکڑی دی پر آغا بانی عقیده وساته داده پیغمبر علیه السلام ده هدایت مقصد دی اکثر مفسرینو دا خبره کرده پس ما پا ذهن که و خبر را گرزه آغا دا چه ده تاریخ پا وجدو که دی امتونو یو تربل مخالفتون سرکول آغا محال چه پیغمبر با یولاری یا ده پیغمبر پا ناخوشی مثلا ده موسی علیه السلام امتیان و آغا نیکان خلق موسی علیه السلام حقیقی عقیده پس ده کرده و و کله چه با موسی علیه السلام وفات شو و روست با خلق را تلل بیا با هم پر آغا طریقه باندی و نوی پیغمبر چه با عیسی علیه السلام را لی دی با بیاده سی ویب چه عیسی علیه السلام چا پیغمبر که دانه دی پیغمبر موسی علیه السلام پیغمبر دا عیسی علیه السلام پا دین که چه با داخل سوه حقا کسان چه با عیسی علیه السلام تا بنجده و دا عیسی علیه السلام دین بیا سیز دا کری و پاک کسان با و او گو با دا عقیده درلو دا چه موسی علیه السلام هم پیغمبر و او عیسی علیه السلام هم پیغمبر دی و آغا دین چه منسوخ سو دا دین را لی دا سه وقت با تیره دو سره با دا عیسی علیه السلام دا امت خلق هم شیطان دا دین کرار کرار لری کول لری کول دا کسان چی با بیا دا هاگه یهودیان و سر مخص و نو دا ناخبری یا دا شیطان دا دو که دو پا وجه با پر خپل پیغمبر ودره دل دا با یویل چه عیسی علیه السلام بیا چا پیغمبر کی پر خپل مزاج بانی با عیسی علیه السلام دا پیغمبری اسلی پر هم دا طریقه بانی نو بیا چی دا اسلام مبارک دین را لی دی کسانو دا پیغمبر علیه السلام پا آره هم دا سی ویل پا خواب جنی انبیاء و داود علیه السلام داغه پا عربه هم بعض خلقو دا غلطی عقیده در لوجه نو اللہ تبارک و تعالی دا هدایت و فرمایه لا نفرق بین احد من رسوله مجد انبیاء و ترمن فرق نکوو چه دا وایو دا پیغمبر دی دا پیغمبر ندی طول پیغمبران دی دا دا نبوت کم اعزاز او کم امتیاز چې الله و دې رسولان او انبیاو تور کړی دي د دې ترمنځ فرق نکو د پیغمبر علیه السلام اعزاز هم نبوت دی د الله استازی دی د موسی علیه السلام اعزاز هم نبوت دی د الله استازی دی عیسی علیه السلام داود علیه السلام نوح علیه السلام په دغه سلسله کې یې فرق نکو په دغه سلسله کې یو پر بل افضل نه بولو چې دا د رسالت فضیلت لري دا د رسالت فضیلت نه لري دا فرق نه کوو او پیغمبر علیه السلام هم همدا هدایت فرمایي تاسې ځینې انبیا پر ځینو انبیاو افضل مه بولئ چې یو ته د رسالت امتیاز ورکوي د بله څخه یې سلبوي دا مه کوئ ټول انبیا دي بعضې انبیا هم دي رسولان هم دي بعضې یوازې رسولان دي خو وروسته
فج نبوت کې داخل بیا د مرتبه بیلی بیلی دي جنو تعالی یو مقام ورکړي جنو تعالی بل مقام ورکړي دا څه ده ما خبره راځي پنځم خبره دا ده چې دلته الله تبارک وتعالى فرمایي منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات بعض د دې انبیاء او څخه هغه انبیاء دي چې الله دومره لوړ عزت ورکړي دي چې آن الله خپل خبرې ورسره کړي د الله سره بل ذات خبرې کول د څومره لو خبره ده نو پر دې ځای باندې سړی ته یو سؤال په ذهن کې راځي چې بل ځای کې الله تبارک وتعالى فرمایي ما كان لبشر ان يكلمه الله او كما قال الله تعالى هیڅ بشر ته نشای هیڅ بشر ته ممکن نه ده چې د الله سره دې خبرې وکړي او دلته بیا الله عز وجل فرمایي چې په انبیاو کې بیا ځینو انبیاو د الله سره خبرې کړې دي نو پیغمبر هر پیغمبر چې هغه هم بشر دی هلته الله فرمایي هیڅ بشر خبرې نه دي کړې او دلته موسی علیه السلام چې یو بشر دی هغه بیا خبرې کړې دي نو د دې یوه خبره دا مفسرینو حضراتو کړې ده چې خبرې کول یو مخامخ داسې دي چې ته هغه وینې هغه تا وینې داسې خبرې په دنیا کې هیڅ بشر نه دي کړې موسی علیه السلام چې د الله سره خبرې کړې دي هم په داسې شکل یې کړې دي چې حجاب به موجود و نشي کولی په دنیا کې چې بشر الله وګوري طاقت د دې نه لري البته د انبیاو په شان کې دا قوت شته چې بل ځان ته الله سره خبرې وکړي لکه چې موسی علیه السلام کړي او یا پیغمبر علیه السلام هم په شب معراج کې د الله سره خبرې کړي داسې خبرې روبرو چې دی هغه ویني هغه تا ویني په داسې شکل په دنیا کې نشي کېدلی په آخرت کې کېدلی شي دا ما کان لبشر دا حکم د دنیا سره تعلق لري په جنت کې به مؤمنان الله ویني او د الله پر لیدلو به دومره خوند اخلي چې د جنت ټول نعمتونه به ایر شي دا خبره مفسرینو حضراتو کړې ده یو بله خبره چې هم په دې اړه زما په ذهن کې راګرځي هغه دا چې په دنیا کې الله تبارک وتعالی د هر شي لپاره اصول ایښي په دنیا کې د هر شي لپاره اسباب شته تاسو وګورئ د یو انسان ژوند داسې دی چې په ماشومتوب عقل خام وي د بدن اعضاء کمزوري بیا د ځوانۍ حالت تر باندې راځي د ځوانۍ تر حالت وروسته بیا سپین ژرتوب راځي د سپین ژرتوب وروسته بیا مرګ راځي او عام ډول چې خلک د دنیا کښتونه کوي غنم تخمونه پاشي د دې څخه وروسته بیا غنم راشنه کیږي غټان کیږي او بیا یې خلک لو کوي غنم په لاس راوړي عام ډول په ژمي کې یخ وي او په ژمي کې واورې وي یخۍ وي باران وي په دوبي کې ګرمي وي ګورئ داسې نشي کېدلی چې په دوبي کې د یخۍ ودرېږي هغه منطقې چې ګرمي وي او خلک یې په دوبي کې پنکي و کولران لګي هلته دا ممکنه ده چې داسې یخ دې راسي چې خلک بخاري ولګي او یخیان ودرېږي واورې وسي یا نشي کېدلی نو الله قادر نه دی چې دا کار نه کېږي هو قادر دی خو الله یو نظام دې دنیا ته ایښی اوس یوه درخته چې وچه سي دا درخته بیا نه راشنه کېږي که چېرې یو تیر د ولي سړی پیدا کړي او هغه پر بام باندې پروت وي د دېرشو د څلوېښتو کالو وچ کلک تیر وي پر مځکه یې وغورځوي دا تیر نه شي راشنه کېدلی ولې الله قادر نه دی پر دې باندې هو قادر دی اما دا د الله قانون دی د دنیا ته یو نظام ایښی دی دا کار بیا نه کوي یو سړی چې وفات شو بیرته نه راژوندی کېږي الله پر دې قادر نه دی چې راژوندی شي هو قادر دی خو د الله نظام داسې دی چې دا مړي بیا نه راژوندی کېږي وګوره الله عز وجل دا یو لمر چې دنیا ته راولي دا هره ورځ چې ساعت چې ماښام چې دا یوه شپه راسي دا یو باران چې ووروي ته وګوره په څومرې حکمت څومرې څاڅکي ووري دا یو څاڅکي دا بله نه سره ګټېږي چې دا باران شروع شي ټولې دنیا قوتونه چې سره راجمع شي تا باران نشي درولی دومره قادر ذات دی اما د الله عز وجل قدرت داسې دی دغه د غنمو تانکه چې ژاړه سوه بېرته نه شنه کېږي دا اسانه کار نه کوي هیچا به نه یې لیدلې ولې خو الله یو نظام ایښی دی دې دنیا ته پر هغه نظام باندې به دا خلک ځي د هر شي لپاره عادت شته د هر شي لپاره قانون شته اوس نو معجزه بیا څه ته وایي خلاف العادت خارق العادت عمل چې عادت ته یو شي پر کوم شي و هغه عادت څرې کړه د عادت خلاف یو عمل وکړه دې ته معجزه وایي مړی عادت ته دی چې بیا نه راژوندی کېږي د یو پیغمبر په دعا راژوندی شي عادت خلاف کار وشو
یو تیر دی د وچ کلک د جیر شکالو دا بیرته نشم کیش د پیغمبر په دعا باندې دا تیر درخت شو میوه یې وکړه. عادت خدا و چې دا میوه نه کی نشم کیش د عادت سری سو خلاف د دې عادت کار وس وزه ویلی سم قطعاً هغه بوټی چې وچ شي هغه بیا نشنه کیش. زه دا ویلی سم قطعاً مړي بیا نشم دی کیش. زه ویلی سم چې قطعاً په دوبی کې واوره نشته. اما که چیرې د یو پیغمبر په دعا باندې خو پیغمبران نشته په دوبی کې داسې یخ راشي چې هلته واوره وي، یا لکه د عیسی علیه السلام مور مریم علیه السلام دا که څه هم نبیه نه وه خو په ولایت کې شکل و، د ژمي میوې به په دوبی کې ورته راتللې، د دوبی میوې به په ژمي کې ورته راتللې. نو په دنیا کې عادت دا دی چې انسان د الله سره خبرې نشي کولی، مګر پیغمبر چې کی دا خارق العادت هغه خبره پر ځای ده چې ما کان لبشر، هیڅ بشر لره نه ښایي. د دنیا عادت داسې دی، طاقت په انسان کې نشته، خو د قیامت په ورځ هم دغه انسان دی خبرې بیا د الله سره کولی شي، الله لیدلی شي، خو په دنیا کې اصول دا دي چې نشي کولی. طاقت په دې انسان کې نشته، په قیامت کې بیا شته. اما پیغمبر ته دا طاقت الله ورکړی دی چې خبرې وکړي، نو د معجزې په شکل باندې دا خبرې کولی شي. دا څلرمه یا د اولی خبرې سره پنځمه خبره شو. بله خبره دا ده چې الله تبارک وتعالی په دې آیت کریمه کې فرمایي چې په دې کې د الله حکمت دی. دا انسانان یې داسې جوړ کړي دي، عجیبه مخلوق دی انسان، داسې یو عجیب مخلوق دی. ظاهري قوت یې ډېر کم دی، دا حیوانان ډېر پر انسانانو غوښتلي دي. یو حیوان چې راشي، یو زمری چې راشي، سل انسانان وژلی شي. اما د دې انسان څخه الله عز وجل داسې کار اخیستی دی پر دې ټوله مځکه حکومت کې، یو کمزور انسان سل زمریان تا په زندان کې اچي، سل زمریان په قفس کې اچي، د عقل په موټو اچي، یو انسان دی په پر ځنګله باندې حکومت کوي. په دې انسان کې الله عز وجل عجیب عجیب کمالات او عجیب عجیب نقصانات ایښي. څومره چې کمالات شته هغومره نقصانات شته، او عجیب عجیب عادات په دې انسان کې شته. انسان که د مثبت لوري خواته روان شي داسې کارونه به وکړي لکه انبیاو چې کول. په درخته کې به ورېبل بیا به هم تر حق نه تېرېدل، او توره به یې پر سر ورېښوه، او د بله اړخه څخه به یې درسته باچهي ورکول چې دا درسته باچهي غواړې ته دې دعوته تېرېږې، او که مرګ به دا توره غواړې ته به مرګ په دې توره قبلاوي، باچهي به یې نه کول. یا لکه صحابه قطعا تر حق نه تېرېدل، چې هر څونه مال، هر څومره پیسې، هر څه امتیاز به چا ورکړي. او که د منفي لوري خواته روان شي نو بیا داسې جاهلان جوړ شي لکه فرعون، داسې جاهلان جوړ شي لکه ابوجهل. د ابوجهل دا یقین و چې پیغمبر علیه السلام په حقه پیغمبر دی، خو د مرګ په وخت کې هم عبدالله ابن مسعود ته دا خبره کول چې پیغمبر علیه السلام ته ووایه چې دایم زه خو اوس مړ کېږم، او دا وخت ووایه ولکه پخوا چې م بد دسه کېدل هغومرې دوه وارې م بد اوس دسه کېږي. او پخوا مې هم دا یقین و چې په حقه پیغمبر دی، اوس مې یقین دی چې په حقه پیغمبر دی. نو په دې کې د الله حکمت دی چې ځینې وخت به انسانان حق تش په اشارو پیدا کړي، او ځینې وخت به حق لکه لمر غوندې ویني، بیا به هم منی بې نه، مقابله به یې هم کوي، جنګ به هم کوي. ډېر کسان چې پر باطله روان دي د ډېرو دا یقین دی چې زه پر باطله یم، ښه عقیده ده، مګر بیا هم د خپل دریز هم نه پرېږدي، د دې خپل باطل دریز دپاره جنګ هم کوي، مقابله هم کوي، تام تا دي تام پر سر ټکي. ته چې پر حق روان په دې کې د الله عز و جل حکمت دی. نو په دې لحاظ باندې یو انسان چې په دنیا کې ژوند کوي، ډله او خلک دا به د حق دپاره معیار نه پېژني. حق به په خلکو نه پېژني، خلک به په حق پېژني چې پلانکۍ پلانکۍ او دا ټوله دنیا خلک نو روان دي. نه، خو ډېر خلک به وي پر باطله به روان وي. حق پېژندل د انسان دپاره ستر مسؤلیت دی. دا بله خبره کوي، او په دې کې هم د الله حکمت دی. او شپږمه یا پنځمه خبره دا چې انسان به ټول عمر دا کوشش کوي چې الله ما ته حق روښانه. دا هم هوشاران هوشاران خلک وه چې حق به یې پېژندې، بیا به هم پر باطله ولاړل او هلته به چنګ شوه. د دې یهودو غټ غټ علما وه، داسې یقین و لکه د لمر ته چې ګوري، بیا هم ایمان نه راوړي. او دا د الله په توفیق کېږي. څکه به نو د الله سه توفیق هره ورځ په هره دقیقه په هره شیبه غواړې، او د الله عز وجل څه به دا غوښتنه کوي چې یا الله ستا هدایت نه زه حق نشم پیدا کولی، وینم به یې د عملي کېدو توفیق به مې نه وي. راځو اوس د دې آیت ترجمې ته. دغه څو خبرې په دې آیت کریمه
الله تبارك وتعالى فرمائي تلك الرسل همدغ رسولان دي فضلنا چه مش بزیلت ورکڑی دی بعضهم بازی د دی رسولانو تا على بعض پر بازو بندی منهم بازی د دی رسولانو سخه من هغا چوک دی کلم الله چه اللہ ورسر خبری کری دی ورفع قورت کری دی اللہ فاق بعضهم بازی د دی رسولانو درجات پر دیر و درجو سر ورفع بعضهم درجات تا دی سخه مطب چوک دی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے پا درجاتو پا یو درجہ نا پا چو درجاتو پر نو رسول رسولانو بانی لوڑ کری دی بی عموم الدعوہ چی دا پیغمبر علیہ السلام دعوت اے عام کری دی تر قیامت پوری طولو انسانانو او طولو پیرانانو تا و ختم النبوہ او بل امتیاز دادی چی اللہ عز و جل رستای پیغمبر تر دورست بل پیغمبر نرازی تر قیامت بدد دین جاری می و تفضیل امتهی علی سائر الامم او دداد امت فزیلت پر نور امتونو بندی والمعجزات المتکاثره او دیر معجزه کمی معجزه چه پیغمبر علیه السلام در لوده دا دمر زیادی وی چه پا ایت پیغمبر کندی جمسی وی و خصائص العدید مختلف نور خصوصیات چه دا پیغمبر علیه السلام وی منهم من کلم الله بعضی دا دی انبیاء سخه حقا سوک دی چه اللہ ورسر خبری کری دی لکه موسیٰ علیہ السلام ورفع بعضهم درجات بعضی رسولان ای بیا پر نور رسولانو بانی پر دیر و درجو بانی لور کری وی او و آتینا اللہ فرمائی مش ور کری و عیسى بن المریم عیسى دا مریم علیہ السلام زویتا البینات شکار شکار دلائل شکار شکار معجزه لکه ما در زادر لون بنا کول پیس مرز و کول مری جونده کول داس موجزه مش عیسى بن مریم تا ورکری وی و ایدناه او ده تایید و حفاظت مکری و بروح القدس پا جبریل علیه السلام سر ارزه با ورسرو کپار با کوشش کاوه چه ده و وجنی خود ده حفاظت بای کاوه د دې ټولو سره سره بیا هم د دې هر پیغمبر مخالفین موجود و د دغه دومره ښکاره ښکاره دلایل سره الله فرمایي چې په دې کې د الله حکمت دی ځکه ولو شاء الله کچیرې د الله خوښه وای مقتتل الذین جنګ به نه کولی هغه کسانو من بعدهم چې وروسته تر دې انبیاو دي من بعد وروسته ما تر هغه جاءت چې راغلهم دې ته البینات ښکاره ښکاره دلایل بیا تر دغه انبیاو وروسته چې کوم خلک دي او شکاره دلائل و تراغلی دی بیا با دی یو تا بلا جنگ نسره کولی دی شکاره شکاره دلائل و پا وجود کی نو خو ار یو تا با دا حقیقت معلوم وای او ور معلوم هم او جنگ بیا هم کوا بیا هم یو تا بلا مخالفت سره کوا بیا هم یو تا بلا چاپی سره وای دی که دالله حکمت دی ولیکن اختلفو مگر دی اختلاف کوا فمن هم باز دا دی سخه من حقا چوکو آمن چی ایمان ایرا وریو حق تا با تسلیم سو و من هم من کفر او باز دا دیسا که حقا چوب کو چاقه با کفر اختیار که ولو شاء الله کچیلی دا اللہ خوشوائی مقتتلو دی بیو دا بلا جنگ نسر کوالای ولیکن دون خبره دا اللہ یفعلو اللہ حقا کار کی ما حقا کار یورید چی دا اللہ اراده سی دا اللہ دا اراده دا چی بازی کسان دا دیسا که حق تا تسلیمی چی بازی نتسلیمی چی دا یو آیت تا ترجمه کو بیا موضوع بدلیشی که چم دا آیت کریمه هم دا موضوع لحاظ سخ خلج بدل دی یا ایوها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خله ولا شفاعه والکافرون هم الظالمون اس دلتا اللہ تبارک و تعالی دا حق او دا باطل پیروان معلوم کرد انسانانو تا ایوو ویل چه دا باطل پیروان فو اغبت خلق دی چه دا دمر انبیاءو د دومره ډیرو معجزو سره بیا هم حق ته نه دي تسلیم مسلمانان خو ټول تسلیم و الحمدلله چې څوک اسلام ته راسي اول د کامیابۍ قدم په یو چت کی مګر یو بل د کامیابۍ قدم که هم و چت کی نو یقیني کامیاب دی دوه قدمونه د انسان څخه اخیستل غواړي دا دوهم قدم ته که څه انسان حیران پاتې سي خو بیا هم د کامیابۍ لپاره مهم قدم دی اول قدم دادی چې څوک د باطل څخه قدم را ایسته کی د حق په چوکاټ کې نشیږي حق ته تسلیم سي اوس نو حق ته چې څوک تسلیم سو مسلمان سو
دغه اسلام د ایمان د ستره کامیابی ده. مؤمن بیا دوه ډوله دی، یو قوي ایمان والا دی، یو ضعیف ایمان والا دی. قوي ایمان والا هغه دی چې اسلام د څه شي هدایات ورته کړي دي هغه ټول عملي کی، او هیڅ هدایت چې د اسلام وي هغه تر پښو لاندې نه کړي. ضعیف ایمان والا دا دی چې ځینې کارونه کوي او ځینې نه کوي. اوس نو ضعیف ایمان والا لمونځ کولی شي، ایمان بې ضعیف وي مګر بیا به هم راځي لمونځ به کوي. ضعیف ایمان والا روژه نیولی شي. ضعیف ایمان والا ظاهری شکل او صورت د اسلام یا د پیغمبر علیه السلام د طریقې مطابق جوړولی شي. ضعیف ایمان والا نفلونه کولی شي، ضعیف ایمان والا حج کولی شي، اما د الله عز وجل د مخلوق حق چې هغه مال دی دا په ضعیف ایمان څوک ځان نسي ځینې ساتلی. دا قوي ایمان غواړي. دا د انسان فطرت الله داسې جوړ کړی دی چې د پیسو سره محبت دی غیر اختیاري. تاسو وګوری په ګرده دنیا کې چې څه محکمې د دنیا دي، په دې کې به نوي پیسا د جنګ او مخالفتونو په پیسو وي. هر څونه ډېرې پیسې به لري مګر بیا به هم فطرتن د مال سره محبت لري، پیسې به نه زړه کېږي. نو چې د انسان فطرت داسې جوړ دی چې غیر اختیاري د مال سره محبت لري، نو دا چې د یو چا هغه قوي ایمان نه، هغه دیانت نه، هغه معقولیت نه، او دا د ده دا فطرتي قوه ضعیفه نه کی، دا قوي ایمان نه نه کیږي. ور لمر چې راوخیږي بیا دا نور څراغان پیدا نه کی، او ولې دا نور رڼا نه کی؟ خو هغه پر قوي دی. داسې ایمان غوښت غواړي لکه لمر، هغه فطرت چې که مشروع که نامشروع غوښتنه سره ګډي هغه ضعیفه کی، هغه له منځه یوسي. نو که چیرې د یو چا قوي ایمان وي، نو دی دوه کاره کوي. یو کار دا کوي چې د بل چا مال قطعا نه خوري، چې د لوږې مري بیا هم نه خوري. ګوره دا ضعیف دلایل دي چې پلانکی سړی غلا کوي مجبوره دی، عیال په پسې دی، پلانکی سړی ناروا کار کوي مجبوره دی. نه نه، مجبوریت دلیل نه دی. هغه وخت حرام مال خوړل انسان ته جایز دی چې څوک د مخمسې حالت ته ورسیږي. مخمسې حالت دا دی چې دا د بدن د وجود قوه د لاسه ورکړي، که دی خوراک ونه کړي مري. هلته دوغ نه کدر دی یو بل چا مال چې دا مازې د مرګه په راوګرځېږي، دومره هغه وخت ورته جایز دی، بل وخت نه. دا دلایل نه دي مجبوریت فلان او فلان. یو کار دا وکړي چې حرام حرام دی، د جسد ځان وساتي. دوهم کار دا وکړي چې کوم مال الله پر ده لازم کړی دی هغه ورکړي. دا دوه کاره که چا وکړه تفوسه چې دا کوي قوي ایمان والا دی، دی هغه دوهم قدم هم ورواخیستی. نو په هغه آیت کریمه کې اشاره اول قدم لوري ته شوه چې تاسو د یهود او نصارا او نورو مشرکینو په څېر په د عمله مه جوړېږئ، د انبیاو حکم او خبرې ومنئ. دوهم قدم که چیرې رښتین مؤمنان جوړېدل غواړي، نو دا کار هم وکړي، د الله په لاره کې مال مصرف کړي. چا که د مال محبت د دین په خاطر وغورځاوه، دا کامل مؤمن. تاسو به لیدلي ډېر کسان به داسې ټول کارونه به کوي مګر زکات به نه ورکوي، یا د غلا څخه به ځان نه شي ساتلی، د دوکې څخه به ځان نه شي ساتلی. حتماً یو لار ورته جوړېږي. راځو د دې آیت ترجمې ته. الله تبارک وتعالی فرمایي: یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والاو، انفقوا، تاسو نفقه کوئ، مما د هغه مالو څخه رزقناکم چې تاسو ته په رزق درکړي دي، من قبل ان مخی تر دې یاتی، چې راځي یومنه هغه ورځ، لا بیع فیه، چې په هغه ورځ کې به سودا نه وي چې توازه به پیسې ورکړم ځان به خلاص کړم. په هغه ورځ باندې به وچ کلک د عمل خبره وي فیه، په دې ورځ کې ولا خله، او نه به صداقت و انډیوالي چې خلکو ته دې فایده وکړي، ولا شفاعه، نه به سپارښت وي غیر د هغه سپارښت څخه چې الله اجازه ورکړي. والکافرون، یقینا کافران، کافران هم دی الظالمون، هغه ظالمان دي، ځکه چې دی د الله عز وجل احکام تغییر او تبدیل کوي یا یې نه مني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.